جمعات د مدینه مرکزی ځای دی چې خلک لاړ شي مسجد نبوي لذي امونځ پکې کوي. یو روایت کې راځي چې یو مونځ په یو زر، بلکې راځي یو مونځ په 50 زره. دا د زرو والا روایت مضبوط دی. او جمعات بیا کم دا هغه جمعاتو دا د دوه ماشومانو بچو و، د یو سهل نوم و د بل سهیل. رسول الله مبارک کې راغې دقلته د پیغمبر مبارک اوښه کېناسته، خوا کې ورسره نږدې کېناسته، د حضرت ابو ایوب انصاري رضی الله عنه د کور مخې ته سامان یې زر په منډه کور ته دننه. ابو ایوب انصاري بیا رسول الله مبارک جومات جوړو، دوه ماشومانو درمنو خلکو کجوري به پکې اچول، یو څو زاړه چې د پخواني نامعلومه قبرونو سلی غوندې ښکارېدل، او د کجورو بوټي پکې وي، دا ځای جومات له به وقف کړو، څنګه مو خوښه ده؟ هغه ماشومانو وی الله رسوله بالکل ترې وی پلارې مړو، وی بالکل زمونږ د طرف نه وقف دی جومات ته. وی نه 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 نه، دا ماشومان دي، وقف نه دی، خو د پیسې به ورکړو. نو حضرت ابوبکر صدیق د خپل جیبه 10 اشرفې ورکړې، 10 دینار، سلور نیمې مثقال یو دینار د خپل جیب نه ورکړې، او زه جومات له واغېشته. او نبی علیه السلام په خپله پکې خدمت وکړه، په خپله د کجورو بوټي وال غاړو ته واچول، د کجورو بوټي میدان یې ورته هوار کړه، څوک لګیا دي پکې بنیادونه وباسي، دیوالونه لګ لګ روچت کړل، داسې یو درې درې لاسا لاندې ویښته بنیاد ورسو، بیا پکې وروسته لږ سپر جوړ کړ، د کجورو ستنې واچولې. او صحابو ته وایي، وایي ما له داسې سپر جوړ کړې لکه موسی علیه السلام نه چې سپر جوړ شوی و، داسې سپر راله جوړ کړې موسی علیه السلام نه چې جوړ شوی و. وایي د موسی علیه السلام سپر سونه وایي چې اوږد سړي به لاس اوچت کړې، لاس به ورسره رسې لګېده، دیوالونه یې وواله، دیوالونه لاول خو دیوال هم نو، لاول خو غاړو ته کاڼې و، او د کجورو هغه تنې او سانګې وې، بره پې چتم نو لاول مونږ به شروع شو. او بیا صحابو به چانکر راوړل، دا نری نری دا به پکې لاندې چول چې خټکیږي نه، بیا به سپر راله جوړ کړې، نو دیوالونه یې ورته اوچت کړل، داسې دیوال چې د انسان د قد عمره دیوال و، او چت یې دونه اوچت و چې د انسان اوږد انسان لاس به ورسره لګېده، سوری جوړ شو، او دوه دروازې هم جوړې شوې، دیوالونه جوړ شو. بیا رسول الله مبارک وفرمایل، وی بره به پرې خټه واچو، ځکه لاندې به سسېده، نو بیا پرې خټه واچوله. دا لومبی جومات و لومبی، او دی کې بیا په 9 هجری کې دا جومات زوړ شو، ستنې زړې شوې، او تیرونه زاړه شو، نو بیا دوباره نبی علیه السلام مبارک اوس پړده وی نه وی جوړو. او یو انصواری و دا هغه کور و، نو رسول الله مبارک هغه انصواری ته وفرمایل، وی که دا کور د جومات له ورکه د دې په عوض به تا له خدای په جنت کې کور درکړي. خو چونکې غریب و ډېر زیات مسکین و بقیر و والیم کمزوری و، نو دا هغه زړه ته دا خبره هغه وی چې زه به څه کوم، زما بچي به څه کوي. نو عثمان رضی الله عنه لاړ، او هغه کور یې په بیه واغېشته، هغه له پیسې ورکړې، او نبی علیه السلام له راغې ورته ودرېده. صحابه جی بخلکو وی دا الله رسوله وی چې تا وی چې کدا کور سوک جمعات تا وقف که الله جنت ورکی، وی اغه ما په حق کې وک خبره وی زی وقف کوم. وی عثمان اسا خو نه دی، وی ما په بیا واغشت جمعات عثمان سے وقف کو. نو سن 7 هجری 9 هجری کې دوباره جمعات لک کولا وک، او بره په د پاسا سزه کې چت واچو، او سزه به چت پاتې شو در رسول الله مبارک زمانه کې. مبارک زید جمعاتم سیبا مبارک استنی دی په دا جمعات کې د سړی او چې ته د جمعات تاریخ ته تا بیا بل وخت بیان کم، خو صرف د مسلمان مینا او محبت ته مدینه منوره سره درته ویم، مینا محبت